3D ته چې کومه د 3D چې خبره ته کړې و چې 3D د پورا چې کومه دو پارین میټو څخه پدا تقسیم د ژغوري د شي تقسیم ټول د انچه د فوټه او د سوتره دا ډېر ګرو دا ګلو ته سم خاصه یو لوګو دو چې به دې نه چار کې جنارت وزیرستان تنیا فرانسه و د غریبانو ور د مشبانه شه سبو کوي ها دا کنټیکټ نمبر دی ګورنه کوم څه پیدا نه دا باندې کنټیکټ دا د میز چړمي د شوګردونه مخشنوسي چوټي په وکړه چې تا وشتي چې پروجیکټ سیټ کوو خالي لکه 4 دنا بیش مخشا کړی یو بیا که اوس باندې پیدا نه ګورنه ټوکټ دا در سوره دا جدي د پروجیکټ د امیر سره دینه بعد ټول د کنټیکټ راځي مخشه فون نمبر وي او ګورنه دا چې کومه دوی تاسو ایمیل اډرس تا دینه بعد چې کومه دوی جوړ سره شي خبره چاره تا دا شی چې موږ تاسو کې خپل پروجیکټ په خلاص کې پروجیکټ مې خلاص کړلو چې موږ خلاص دی وتا دا موږ ګورنه پروجیکټ په دا چې موږ چې کومه د فرنٹ الیویشن یا کړه دا ار شای مې کړی دي اس چې کوم دا د دور د موږ سره شي دا موږ چې کومه د 3D تاړوي ا 3D لپاره ذکر تاسو بدلول کې ګلونه دې لپاره وکړئ تاسو وکړئ چې اول چې د سیمره دا سمانه دا ټول نه درې کېدل دا موږ درا چار نشته بس دا درې کې تو زنه دې نه بعد دا چې تاسو سره سیمره سمانه دا په موږ کې شنه شاپ شول کنه دا به تاسو سره درې کوي ځکه چې اس د مزکه ول چې سیمره چې نامې نادو موږ ستانه را دي هغه ضرورت نشته هغه د مزکه ولو بار دا دا د خاطر چپټېږي کنه دې نه بعد ورته ګلونه دیتا دا وادره کې سوري کنټرول زد وی کې دې نه بعد ورته یې دیتا اسکیپ بٹن में وای ورته دا ټول سلیکټ کی دا وا ختم کی دې نه بعد دا وړو چې د کیم دی دې نه بعد دا وړي کې څه باندې دی دا وادره کې اینا بعد ورشي ګلونه دیغه تا ها دا موږ ختم کوي ځکه چې د سروت موږ سره نشته نه راکو ها دا دې موږ ترڅای کی دا طریقه د توشای چې موږ په څه طریقې باندې غاړوي اول موږ سره دې چې کله تاسو پروجیکټ سیټ کوي دا په 3D شي دا ګلونه داس کې څه مینوي کړه دا 3D تر ورسېدو x y z تر ورسېدو تو څه کول فکر وکړئ کنه د موږ سره اول سی په ځخه بدادي باندې وي 3D drafting and annotation दिखा चाहिए इधर नहीं दावा करना वीडियो को ना 3D मॉडलिंग तरसी वीडियो से दिखाई कि 3D मॉडलिंग में वही वीडियो चार पदार्थ से की मॉडल ला चिकला रोशनी में कायदा टोटल को ने मेन्यू है बता दा मेन्यू मक्सर पर से क्लास फीड की वीडियो दो दा रेटिंग मोड ट्यूटर है दी जो डायरेक्ट प्रोजेक्ट में चार की निजाम वे देख ना बात की मोड में तो पता लगे या टूल आप से इस्तेमाल है खबर मोड कोई शोई का ना ये देना बात की मोड में से دا ختم کوي ها دا ختم کیږي دا یو ختم کیږي یو دا برنده به هر طرف شو دا د رڼا شو دا د هیڅ ضرورت نشته تاسو کې بیا ولو سره ها دا به د دې باندې ودرېږي دا دی کې دا برنده دوستره ایس په دا برنده چې موږ چې چار نشته ګورې موږ چې دا دیوال نه وچګوي وکړي دیوالې ته ګولې نه مخشه چې موږ د اول لار سیټ کړو ال ا لار ده پورا ته تو څه وای انټرویو کې ګورل دا شای درته روشي په دا چې کوم تو سیټ کړی دا د ټوټي لپاره دی اوله نه موږ دا غلطي وکړه که څه دې ته د ټوټي نوم ورکوي دی لار ته دوه ته جوړوي چې لپاره 3D لپاره este کله موږ سیټ کوي دا نه دا غزي اری پتا تر کېږي دا دې زویر وال ورکوون چې وال خو کیمی وال 3D وال ته وخلا موتا ها دې کلر چې کوم د زبدار باندې کلیک کا زویر ته چې دا کلر ته وخلا فار ایگزامپل ان کلر تو خپل هغه کلر ورکوي ګورئ چې کوم د خشته مرته کلر یو هغه وخلې ها دا کلر مې وخصو دا مې وکړو اینا بعد چې کوم د میټر اول ټوټل 4 په دیواله باندې کې دا مې وخصو خالي مې دیوال جوړ کړه اینا بعد میټر بیا ډیر جوړاوي ټیک شو خاص مې دیوال جوړ تو سوال لیر سیټ کوي اس چې کړه د دنه بعد میټر څخه کله په دا باندې میټر دا استعمالوي چې کله استعمالول کې ا دې لپاره تاسو اول د سیم را دي دا ټول 2D وګورئ تاسو اول دا باونډري کمانډ استعمال کی باونډري کمانډ چې کوم دا غرونه ورته استعمال کړهو په 2D شمه یې استعمال کړه دا خو بهر د الینا اداغه چې کوم د 2D چار نه دو غرونه هغه د 3D چار دو بیٹو سے 3D دا استعمالوي چې سیمرا دیوانی د دیوالیا چګوي خبرونه پوي شي کنه ا دې لپاره تاسو کې اول روچي دا په څه کې څه باندې ګونه چګيږي دولتا دا په ایکسټروډ کمانډ یا چګيږي په پرسپول یا چګيږي په پرسپول چګيږي په پولي سایډ باندې کا سلایډ دی بدا باندې ګورنه چګيږي
په دا باندې څرنګه چګیږي چې کله موږ په دا باندې ګلونه ودرېږي دا نه دا ستې په حق وشای چې دا د داس قسم طریقه دا چې کوم موږ په دا باندې ودرېږي ګلونه دینه بعد چې کوم دا ویني دا په دا طریقه دا چې کوم ایکسټروډ کمانډ دا بار د انرژي اول باونډري کوو موږ اول دا باونډري کې ګورو چې کله زه په دا باندې ودرېږم ورته چې بي او انټر بي او مینز باونډري دا د خپل رول کیږي باونډري رولا کنه رولا انټر وی کې ګورو چې کله راشي دا غوښته سره شي نه دا پیک پوینټ پر وخلې دا وی چې کیم پوینټ څنګه ایکسټروډ کوي زه ورته دا باندې کلیک وکا چې کیم دې کلیک درته کا دا نه دا دې ګورونه کلیک نشي اې دې مطلب دا چې دا دوی میشته چیرته داس په شواله چې خلاص تا باونډري په خالی په اده جوړېږي چې کیم باند زوی ګورونه چې کیم خلاص زوی ګورونه په باندې باونډري نه سیټ کړي دا میشته اس بیا کسي دا میشته څنګه کسي دې دې پورې چې کیم د میشته په اده باندې کسي اول دا وکسي دا خلاص او دا خبره چې روشي کسي ګورونه په دادې باندې کسي تدې باند چې کیم زوی باند وی او الریډي درکوي چې دا باند د زوی دا باندا یعنی دا زویا باندا ا دینه بعد دا ځای نه چې کیم باندې نو اول دا چې کې دینه باندې به تاسو د هغه وخت چې به تاسو دا کیم دوی دا غفلوستا دا به ټول کله به په دې باندې کلیکو کې دا نو وخلي ځکه چې دا د چیرته خلاص نه پدې شو تاسو په دویم دریم شوی په حساب شوی کلیه اشکال او بل اشکال ویلي به په دویم دریم چې میتھمیټکس شدي دا چیرته خلاص نه پدې دا زوی دا به تاسو کسي به خالي دا یې سلیکټ کړ انټر وایي ګورونه دغه نه بعد کسي توسه روشي لار وي توسه درته وخلي لار چې د مو سره چې کومه دو اس موجوده کومه یو لار دور سره ها مشه دا دي چې کومه دو کسي د سره په هم شي دغه نه بعد روشي سالډ تا دغه نه بعد کومه دو ګورونه دا ویلي دا مشه دا ټول هر شي استعمالوي مشه په دا شي چې د سیمره تشي دا ټول استعمال وي ټول کې په اس مشه سره غوړي تشي لار غوړي لار په لار چې کومه دو تاسو پر دی مې دا غیر واور سره سپټي کوي لار څوکادو خاصه ته وشان چې بیرته دا شای استعمالوي دا استعمالوي دا ټول استعمال د ټوله وکړه دا نه اوله ورځ تاسو انټروډکشن یې دا انټروډکشن مو دې ته لګیای بار دا مې ته روغلي اس لار مې سره وخلي چې کله مې سره لار وخلي لار د پروتو چې یک چیرته تاسو په دا د شي ورکه شي چیرته هم چې لار په ورکه دو کنه اس کې مو دا غدو کچته نه په ورکه شي ګورونه به خالي ال وایي تاسو کنه وی نه دا لار تاسو اس کسي په لار شي دې ته روشي پدې چې تاسو کسي 3D وال به سره کېبو دا وخلي چې کله 3D وال د وختو باس نه راځي خو د باونډري پکړیو دو په باونډري نه باندې چې کوم دو ای ایکس ایکسټروډ کمانډ وایي ای ایکس ټي ای ایکسټروډ تاسو وایي ایکسټروډ کمانډ ودا دی چې ایکسټروډ معنا دا چې کوم پوز نو دیول نه جوړاو دا تاسو ګورونه انټر کړئ چې کله تاسو انټر کړئ دنه ورته ته وایي چې کیم ته څنګه وایي زبرته وایي چې دا نه خاصه نه دی بان ها چې دا کیم تو خسته دی کپاته وي درته کسي هغه خپل ټوټل وخت شي ازوي تاسو وینئ نه دا وخت شي دا نه دی باونډري شوی دا نه دی باونډري شوی اې دې په اړه موږ بیا وروسته ګورو یو باونډري کمانډ وای اول اورېدو د کسي باونډري کمانډ څه تو زارو خلی پیک پوینټ زورته وایي چې داغه او دینه بعد داغه او داغه او دا دغه خو نه کېږي یا انټرویو کې اینه بات کې مو دوی څه لوټ شي لار مې اول اړول یې ورسته وړي وداني وښته دولار دغه دوکانه ای زورته وایي چې ایکسټروډ کمانډ ته بولګو ای ایکس ټي انټر دا وایي چې کې زورته چې دا ویني ځنې په ډایرکټ سلیکټ کېږي ټوټل سو وړي دوکانه دا سلیکشن یو شو دا سلیکشن وشو ای دغه سلیکشن وشو شو انټر اچھا دا وایي چې ټیک تو زی چې کومه دا پوس مخه خو سیمرا غوړې دغه څه څنګه وي ورته نه دا سپیسیفای هایټ تو څه ویني هایټ نه غوړې سیمرا څنګه ورته چې 12 فوټ څنګه 12 فوټ ډیر دا دا تولا 12 فوټ وغلی 12 فوټ وغلی ګلونه دغه نه بعد و انټر کی اس څخه مې دا انټر کوم چې دا پتا نه لګی چې دا سیمرا څنګه ها ا دې د پورا کسې تو ډېری تر وشي دا تو څه ویني نه دا پټاپ دا اس دبليو وی تر وشي دا تو څه وایي چې کله مې له دا وایي زون ته درته لاند کې داس کې تو څه کسې نه دا بیرو خلیا غدرت وړي هم دي چې کړي کنه پښه کوم څه نه چې کیمه دوه ګلونه غلطي مشر خلیا بیرو خلی دا شای چې کړه دا چې کله بیرو دا شای چې کې دغه د پراته کیمه دوه بیرو تشای شوې دي سی په ځخه باندې دا خلی ته نه دادی ورته چکشوي دي بیرو سره اس دغه دی ولینه ورسته چې کیمه دوه پروله کچره تو څه دا کسې سټوډیو ور فریم دا خلی په ټوډي شوی تو سره تو څه ویني نه دا وایر دی وایر خلی دینه بعد په دا مختلف قسمه توس conceptual دا مختلف قسمه استعمال دي دا نه دا هیډن ویني دا نه راکړی خلی مخ ته چې کی مخ ته اړې د شي تر شای ویني شي دا تو څه ویني دا نه دا نه دا په دار نه پټه وي څه ویني او په وایر فریم چې ګلونه دا لیدل شي تو څه ویني ټوټل درې دي شي دینه بعد د زیات استعمال په 3D شي چې کومه دوه شیډ دا
او دې ریالستیک دا ریالستیک شو ګورئ مشو سره ا دې نه بعد کې محدودات څه شو سره دا شیر شو سره یعنی فرق نشته په ټیک مشو خدا غا امید راوړو ټیک شو دا د مشو سره خالد دا غا ورو زه دا چګاوم دا کمانډ ها د مشو ګورئ پریس پول باندې چګاوم ورته پریس پول تو سره روخلی پریس پول کسي خالی په میون شوی او دا رې داس کې سم په میون شي کلیک وې کې ان باندې خالی ونسي په زوی شي دا به نوې شرط د ډیشن نشته ټیک شو داس کې سم تو دا رې سمره بچ کړو 12 فوټ به چګو 12 فوټ انټر تو څه کې ګورئ سی په څه ودا دي سره ا دې نه بعد میجو دا ورته پریس پول باندې دا راکسه کا پریس پول یو اخستو پریس پول ته وخرځو وګړل ټیک شو دې وڅ په میون شي تو څه ویني دا چیرته خلوصه دو دې فوجا باندې ګورل دا چار هیڅ میجو د خلوص ولا سره دې مالي مبي ایسو دا څه وکي چې دا انټر کوي توسه په داشه کې سیدا کوي سره چې کله چار پښه کوي به دا تو سټوډیو ور فریم تر تاړوي دا دغه چې بیا هیوی وی به دا انټرجوت بیزیکوي ا دې نه باندې روشي کسي دې دغه نه پاته چې تو سره سي میجو اول ټاپ ته سي چې کیمتا سي کا لیفټ سي کا سایډ تا تو سو اول درې می ټاپ تا ان باندې تو سي زوي ته وروړي چې ټاپ ته سي ټاپ ته کراوي یا بټم وای میجو مخامخ چې ترې درشي ز ټاپ وای کې سي وروړي په ټاپ چې کومه میجو زداي مخامخ سي په خاطر وروړي ته چې په میجو زوي مالي ماوي ها چې دا زوي د میجو سره چې کیم دا کیم زوي دا چې دای ا دې د پر توس پس کیمیو غوندي میجو جاین کمانډر ته وکړي جاین کمانډ چې ساين اوی د کیم زوي په تاسو ودا د دا ویني د سپین دا کلیک یې درې کې کنه دا دا ویني خپل په واپس لګي چې کیم د په شوی وی کنه چې څو درې ول ټوټ شو دا درې کې توسه دا درې کې ٹھیک شو اینا بس د پرسو کړکې مړکې امر د ګورونه پرېږده د ترسو دا دې د کسي ودرا د مونږه دا زوی چې کیم دا په کیم د شو پته دې پر تو ځاین کمانډ وکړي چې دنه بعد داخلي کې اینا بعد داخلي کې چې کیم زوی درنه پته شي داخلي کې ول توس په دا باندې یو ٹھیک شو داخلي کې ها اینا بعد چې کیم دو داخلي کې اینا بعد داخلي کې انټر پته ودرنه ها دا پته اچھا اسو پته کنه به دا سو کې دا غځي میټو چې ور لیکا تر کې لاین به میټو بیا پته ولګي ها چې دای په کیم دوی شته درې به ګوښه کړو دوی ګوښه شویس ها ای زدا کسو پرس پول ورته وخلې لوټ شي اول کسې ګلونه اس دبليو نه ته ورشي اس دبليو ته ورشي مخ فرنٹ ته ورشي فرنٹ ته لاندې کې داس کسو ها اس لاند کې تا دا د میټو لیکا ویر کړه چې زه اوت را خالي ځګو پرس پول وخلې دوته پرس پول وروخستو ته څه ویني دی نه دا به خستو میوزو ډایرکټ سمرا 12 فوټ تا 12 فوټ چې کیم دا ګلونه مودا چکو इसमें चकला 12 फुट चकलो ऐसे जकस से उधर या तो उल्टा शेड जरूरी की शेड गुलो ने वो या किमदा सी पर दिखा बंदे तो से देता रोटे शेड हुआ है चकला शेड हुआ है मिसरा देने सी पर बंदे को देता तो से भी नहीं गुलो ने वो आतर को या पोते दा हां बिलो दौर दा कसी देता प्रेस पुदरो खली چې उधर دوله کو نه دا شای د پرس پول دا کس ټیک شو چې کیم دی خلاص وی دا پرس پول دا پدې می کنه او زګلو دا په باونډري کمانډ یا کدا بل طریقه راکا باونډري کمانډ وور باونډري اینا بعد پیک پوینټ اینا بعد ورته وی چې دا ته متوکلا ویني څومره وخت راوي انټر اینا بعد ورته وی چې ترې به کې ورته چې ایکسپورټ کوی ای ایکس ټی انټر سکیم ورته وی چې دا چې د کیمو خاصه خدا چې کوم درو چې کوم ها دا کمانډ سره دا لاین سره سی دا لاین دا لاین دا به څه په الحال په پرس پول باندې وای چې ټیک شو کله دا لاین سره څه بیا غمر ته جوړوي ټیک شو په دا چې کوي په دا ټول سره ته پکاو و نه را پرس پول باندې چار کې دا خپل چار کو بیا دې د میون څخه خلیدا رېږي که سیدا په زوی شي خلی پوسټ کوي دا چې څمره ته کوي دا سنا دا څمره تورې دا او چې بیا غ خپل ویلی ورکی 12 فیټ دا به ورکړه ګلونه کډېری ته کې بیا چې هغه ته دای بدري می este میرو سره دا غزي ګلونه بار دا نه دا به ور درې کوم کنټرول زد مې کړو دا غو دا شو کې چې میټو اول دا د زنبان کې د طرف ته ځکه چې دا وخت میټو اول تر جوړوي سټار جوړوي په شه په سټار بیا دا بان کو د میټو سره دا شو کې چې دا لاین وخلي د لاین سره به ملاو کې ای سره وخلي پرس پول ورته وخلي ګلونه په دا دی چې د نه ودري ای نه بعد به پرس پول وخلي چاغلار دنه اکیږي نه ټیک شو دا مې وخستو 12 فیټ ټیک شو ګلونه este میټو سره د نه لاین نه رولل دا خبر سره رو دا د میټو سره خالد بهر ایسه کسي تو سه کسي د تر شي دا ویني نه دا آربیټ او آربیټ دا وایي تو سه ټیک شو دا څه دا تو شي دا کمانډ نه تو سه ویني دا چې کی طرف نه تو سه کسي دا نه دا د
د کمرې لپاره لټرین باتروم شو د سبو لپاره ویل څه موږ داسې کی چې دې ته موږ څه بل لاره جوړوي دا نه دا د موږ د کی پرې شته دا موږ څه وړي کس کوي نه دا موږ ته پرې شو وینټیلیټر دا کنه دې لپاره دا ویل چې ستروي دا وړي کس کا دی یسو دا ته چې ته یو جوړ کړو دای ته کموي ته وسرانګ دی ته وي ې سبو لپاره موږ داسې کی چې دغه کمرې کړکۍ لټرین باتروم چې څنګه دانی دا روزانو دانی دا زوی دا باندې کوي دا روزا باندې کوي دنه بده دا باندې کوي خو دې سراسر چې کیمه دوګلونه دا چور چې څنګه چار مې د توکل دا غ چار مې چې کیمه دوه مې ته ایونه یو کابل توغلی په دادی باندې چې کیمه دوه مې دا کمانډ نه مې د کیمه استعمال کړلونه دا به اس دور ته بل طریقہ بوندا کی چې دوسته کیمه طریقہ ساوکاوي به توس هغه استعمالوي ٹھیک شو ضروري دیغه تا دنه بعد مې چې کیمه دوه بیا کاپی کمانډ وخستو دنه بعد مې چې کیمه دوه تا مې وخستل کپیو خمر ته وخوري دا سره موږ څه وکړه کنه دا غي و چې موږ سبب بیا د غي قسم کې خو بل طریقه باندې وي بهر دی علينا دا به سره ولا ورزوا د پروجیکټ د شي کوله دویمه ورزوا کوله ورزو اوله ورزو کا دویمه اوله ورزوا دا به سره بهر وشوا دې په وجه باندې سلام مخشم څه بیا پروجیکټ باندې درېمي اس پروشي دا ډېر د انسان ورزي مخشه پر دویمه ورشي دا وې سټاپ کی